افغانستان ته راغلي پیسې د فاسدو امریکایانو جیبونو ته لاړې. روسیا وایي په تیرو شلو کلونو کې افغانستان ته راغلي پیسې بیرته د فاسدو امریکایانو جیبونو ته لاړې. د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د روسیا استازي انا وایي امریکا په تیرو شلو کلونو کې په افغانستان کې د ماموریت پر مهال هیڅ رغنده کار نه دی ترسره کړی او له ورانۍ پرته بله پایله نه لري. نوموړي په خبره امریکا متحدینو میلیاردونه ډالر افغانستان ته ولیږل او هغه بیرته د فاسدو امریکایي چارواکو جیبونو ته لاړې. نو ځکه دمګړۍ افغانان له لوږې او بېوزلۍ سره مخ دي. هغې زیاته کړې چې د اړتیا په وخت کې نړیوالې ټولنې او غربي هیوادونه په بېلو بېلابېلو پرمو له افغانستان سره خپلې مرستې درولې دي او دغه هیواد یې یوازې پرېښی دی. روسیا دغه راز ویلی چې په افغانستان کې د دایمي ثبات غوښتونکی ده او تمه لري چې ټول اړخونه د یو ټول شموله او پیاوړي حکومت د جوړولو لپاره هڅه وکړي.